دا غوی دا پان و پیل پیکر او نظر حسن او جمال غیرت او شجاعت دا تیز و پر مشغول سعید زار زمان کمزور نظر نشی کولی خودوم را بوی ما چی دا منظوم طبقه ترجمان دی دا پند و اعتمان و احبریات دی دا منظوم انسانیت دا مات و سرو وزر دی رستاو دلاسونو پا دور استقبال کی جاقی دل استقبال کی صبحی وزیر فخری پختونخوا شیر سواد هر دیل عزیز ایم بی جناب دکتر امجد صاحب لبلی مرکوم چرا شد دی جرسی خیص او پد وگی لاسونو پا استقبال مولای بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين لطول مخکی زما په پنډال کې ناست عزتمندو مشرانو نوجوانانو کشرانو السلام علیکم د هغې نه د پاکستان تاریخ انصاف د پریکوټ تنظیم د یوت تنظیم د پریکوټ د کارکنانو د پی کے سیکس د هر ځای نه راغلي عزتمندو ورکرانو د میډیا ملګري سیکیورټي فورسز څومره ملګري چې دلته راغلي دي د ټولو ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې الحمدلله په دومره ګڼ تعداد باندې هغوی نن بیا ثابته کړه چې پی کے سیکس او تحصیلي ریکارډ د پاکستان تاریخ انصاف ګڼ دی میں آج پی ڈی ایم جو چوروں کا ٹولہ ہے ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ آئیے دیکھیں یہ خان صاحب کی ایک اپنا سپاہی کے لیے اتنی بڑی تعداد میں لوگ نکل آئی ہے اگر خان صاحب یہاں پہ آئی تو لوگوں کی سنا بھی یہاں پہ آئے گی سب کو پتا ہے کہ یہ جو چوروں کا ٹولہ ہے یہ یہاں پہ دو مہینے پہلے مہنگائی کے خلاف انہوں نے 60 پارٹیوں نے جلسہ کیا تھا ایک مہینے کمپین چلایا تھا 60 بندی بھی نہیں اکٹھے کر سکے تھے یہ ہمارا اس مہینے دوسرا بڑا جلسہ ہے ایک جلسہ ہم نے شموزی میں کیا دوسرا جلسہ یہ ہے انشاءاللہ تیسرا جلسہ اگلے ہفتے بلوگرام میں کریں گی تو میں ان لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں جو خان صاحب کی تنقید کرتے ہیں جو کہتے ہیں کہ لوگ مہنگائی سے تنگ ہے خان صاحب سے تنگ ہے تو آگے آج یہ پی کے سکس کی سنامی دیکھ لے انشاءاللہ ان کو جواب مل جائے گا دوستانو میڈیا باندھی لگ دوستانو سٹول کا پتہ دا چی پاکستان تاریخ انصاف بدیا تکال کی تحصیلی پر رپورٹ کی جسم لا ڈیولپمنٹل کارونا کڑی دی داغی سمقابلہ سموازینہ تنی شکول ہے زو چیلنج یو زل بیا ورکوم سلورم زل لے تو چیلنج ورکوم جی ما پدی دری کال کی پی کے سیکس کی دا 8 بلین یعنی دا تا ارب روپو کارونا کڑی دی کچات پیشکی کسو کوئی چیرا دا دروغ دی عدالتون تا دلار شی ادارو تا دلار شی انشاءاللہ تصدیق شدہ دا ہر ڈپارٹمنٹ چی سونا فرد مالا گوالے انشاءاللہ آغو تا با جواب ملاو شی چی دا فرد لگی دلے گا و کنرے لگی دلے بیا تسٹول کا بندرا چکلا 2013 کی پاکستان تاریخ انصاف کو صبح کی حکومت را گئے دی پریکوٹ سا حالاتو دا پریکوٹ دا ہیلت سا حالاتو دا پریکوٹ دا دوسو سا حالاتو دا پریکوٹ دا اپو سا حالاتو دا پریکوٹ دا بجلے سا حالاتو دا پریکوٹ دا ہیلت اور ایجوکیشن سا حالاتو ٹولی دنیا دا پتہ دا چی سنگتا اس نے سمیل خانوی چی پریکوٹ کی با زمون کم سیول اسپتال دے
یہ ڈاکٹروں کو بدی کی ناسو بلکی پر ٹول پر کوٹ تحصیل کی بھئیو ڈاکٹر ناسو پس کنزے یونین کنسل کی یہ ایم بی بی ایس ڈاکٹر بناسو نن الحمد للہ پر بڑی کوٹ اسپتال کی 27 کروڑ لکو ریکنسٹرکشن شروع دے داغین علاوہ انشاءاللہ چی سنگ ریکنسٹرکشن کمپلیٹ شو داغی کٹیگری ڈی دبا انشاءاللہ اپگریڈ کرے دویم پر بڑی کوٹ اسپتال کی کم از کم دشن نوالا دے دویش پوری ڈاکٹران دی پر خزانہ اسپتال کی دیال دس ڈاکٹران دی پر بڑی کوٹ تحصیل کی پر پی کے سیس کی جی سمنا بی اے چوز دی سمنا ڈسپنسران دی بھائی کی ٹولی کی ایم بی بی ایس ڈاکٹران ناس دی داغین علاوہ داستا پاکستان دار ایک انصاف ہر یو کس پر جاب جیب کی چکم کارٹ پر ہوتے ہیں شناختی کارٹ پاگی کی دس لکھ روپے دی کناغ کوٹ دیا گو ہے داستود باو پتہ ہو لگی چپنی کی دس لکھ روپے شتے ہو کنیشتے دوستانو خلق کوئی پاکستان دار ایک انصاف دا بازی دلتے کناسی آگوی سیکلی دی ناغو کو بستر کو پٹے دی سم من بکم من اومی ان پا ہم دا یر جون دی آگو دا خدا پتہ نیشتے دا سناڑو چی ڈیوز اپنٹ ستا ہوئی تیراکی ستا ہوئی دا پر کوٹ جدو اڑو دا حالات دا سل دا سوکو رہی دا پی کے سک سوکو رہی دو اربا او دیر شکروڑ روپے ما الحمدللہ پدی دری کالے کی صرف پر اڑو دے کیوں لگو دے دا دین علاوہ پر کوٹ بائی پاس آوان دے دا سٹول دا پتہ دا دا من صبح دے چاپ ذہن کیوا دے چاپ خیال کیوا چیہ دا پر کوٹ بازار چی سننا رشت دے آغا بسن ختمی کی من الحمدللہ انشاءاللہ پدی جنوری یا پرورے کی بدلی زو انشاءاللہ ابتدا کوما دا با کولوی بھی دے ٹرپک دپا دین علاوہ دا سٹول دا پتہ دا چی با بری کوٹ کی دا افو سہالا تو با بری کوٹ کی یوٹی ملو دا سٹول دا پتہ دا آگی با اوپنار کولی پی پودا با خالیو نن الحمدللہ با بری کوٹ کی جی کم اول ٹی ملو آگا نوے کو خزانہ انور آباد دی دا سیل دا پارا نوے ٹی مل جوڑ کو سو دا سسٹم ان کو لگو داغین علاوہ مدینہ کالونے دا چکم باغات دی مضافات دی شاہی نگر وغیرہ داغین پرزان دی ٹیمی لہوان دے دا کندہ آباد دا پرزان دی ٹیمی لہوان دے دول دا پتہ جا آگین پر فرض منصور دے او خلق کار پر کئی لگیا دے ند الحمدللہ چی دا بری کوٹ 10% کورن دا بہبو سپلائی نوا ند الحمدللہ دا بری کوٹ 90% کورن دا بہبو سپلائی روان دا بہبو ات روان دے سمتا بری کوٹ کلی خبر کم لٹو دا الخیرہ کما سوچی کلد البرال انسو بری کوٹ کی لوی شیعہ ما پدی پٹو کی گوڑو دا کلی دی ما پی کندہ حلو دا کلی دی دخبال دی ماما گانو سرا دی خلقو سرا پدی خوڑو دی کی گرزی دلے ما پدی پٹو کی ما دا پدی چیزو کلس ایم پی اے شب پدی کوٹ کی پنزا کسی چنے آگے جوڑی دی خلق پا خٹو کتلا دا کسی ٹو دی چی کم زیادہ پدی پا خٹو کی بروان بی چی باران بہوشو دا سٹول دا پدی جمعہ دن دا مشران دا ما سودلا دا مشپی دا سار منزل بیان شد لے ندا لمدللہ دا سٹول دا پدی چی پا پدی کوٹ کلی کی چی کم میند کلے دے انشاءاللہ 95% 96% 97% چی سن دا کسی دا اگر ٹو دی پا خیشی دی دا غیر علاوہ دا سٹول دا پدی چی کل 2013 نمخ کی ہم دلتے کی پدی پدی کوٹ کی تارک انصاب دے پیچھلے دے لوڈ شیڈنگ اور دے کم اولٹیج دا پارے او مزاہرہ کلوا دا سٹول دا پدی ہوئی چی دلتا پر دو لب اولٹیج ہو چی کم ساس کم 10 اولٹیج پہ ہو آو موبیل بنے چارج کی دو نن الحمدللہ پر بری کوٹ گریس سٹیشن ٹو دی دنیا دا پدی عزیز مکہ غیستے شیوا نشتل مالٹے پیپلس مالٹے گورنمنٹ کی بلکل دو آگا ان کو خو داغی رباد پدی بات نیسو کال سکار شو چی کلما جلوس رہو اسطو کلما دا بری کوٹ دا کوٹی دا شموزی دا پاڑائی دا پارا دا کم اولٹیج دا پارا ما کلا ایجیٹیشن شروع کو دا سٹول دا پدی جاغ گرین پرویس خٹک سے دا آگا شکریہ دا کم چیم پنیسٹر ہو جاغا دا وارڈی آمدن آنگوختا اور ایمان دا پشپل پیشے کی دا گرین چیرے دا گرین کو آوان دی اور دا سٹول دا پدی دا پا قلیل مدت کی پشپل پیشے کی دا کمپلیل شو میں دا سٹول دا پدی جی بدی کی ہم چاہتے ہو شو زیادے سکو ہو شو چی دا مسلمی کو حکومت ہو امیر مقام سے دل دا شکست پڑ لیو آگا دا شموزو آگا پاڑے دا کوٹیا پوئی دا خلقو دا بدل آگستو دل دا چی کمی فیڈر ایمون منزل کلی آگئی بند نکلی بیا چی کل زما پا 2018 کی مونگ الیکشن پا گٹو دا سٹول دا پدی دا ما سلور نوی فیڈر ای آگا ما نوی انسٹال کلی چی باغی کی شموزو بند دا انگیلا گزا باخیل او
مساخیر دا سلود فیڈلی چه دا نوی انسٹال چه بسود وقتی بسلود میشت کی اما بلا چلی والی چیئر کا پرس کا مسلم لیگ کئی پہ پنزہ کالا کیا ہوں کم کار نو کرے اما بسلود میشت کی سلود فیڈلی والا گو دی داگی دی لابا دا ستا پتہ دا چکلا ایزیلو دا حکومتو دا مو غوبان چی ایزیلو جب اگستو خوب پتلا سودمان خرابی دو میں ایزیلو دا وام دا وندو تحصیل صدر چھرے ماں بیاری اوور اچھا پرائیویٹ کو لاکو چاہاں مرمو خان سے بند پرویچ دا ہی لیگل دے نما تو خدا خلق دا صحیح لیگل دا غیر خوبا خدا ٹینڈر شے ہو خوبا دا لاغ اوور اچھا پر اپنی ویوڑو دا گوئی دا چیزا خلق اٹھا سوزمانے با مونگا ویدن ہاورس کی جوڑا ہوا دی دو تی اتنی آمد کی با دری سلو گنٹی کی با مونگ جوڑا ہوا دی خوندر الحمدللہ چکل زمون کا فیڈل کی حکومت رہا ہے داست پتہ دا چننا پر ترا سرمت چاندشتے اور دپی ایزیلوٹ شتے شتے بھی ندر الحمدللہ ساتھ دا سرمت خرابی کی وہ اگر محکمہ دا دا چکے دا تحریک انصاف والا مورزی وہ دا سسٹم ختم ہو دا چکم گھن روان دے دا ختم ہو ندر الحمدللہ پر دری سنو گھنٹی کی دا تنے بیٹھا سرمت لگی دلی تا آن سیاست مو ختم کو دا بجلی سیاست سیاست ختم دا ترا سیاست ختم دا پیپ سیاست ختم نو دا مو ختم بادا باستا سر پہ الیکشن کی دلتا پہ جلسگی دا وعدہ کریوا چی انشاءاللہ دا سیاست پہ ختم ہو چی عوام دا پارا نور سو کو دا عوام دا پارا خخ کارن ہو کو دا ہوئی دا ایڈوکیشن دا پارا خخ انسٹیٹیوٹ جوڑ کو نن الحمدللہ دا سٹول دا پتہ دا دو پر ایک اوٹ دا سکول آئی ایل سیکنڈری سکول دا ماس ٹنڈرائز کرو اور دا سکول ماس ٹنڈرائز کرو دو پر ایک اوٹ دا بل سکول چی کام نجی رکو آغا الحمدللہ تا اس تپت دا غیما دے ریکر سیکشن وکو دا غیر علاوہ تا اس تپت دا دا دی پی کے سیکس تا پارا ما دو یونیورسٹیانو کیمپسی یو دی انجینئرنگ یونیورسٹی او یو دا خیبر میڈیکل یونیورسٹی کیمپسی راوڑی او انشاءاللہ در ایم کیمپس ایگریکلچر یونیورسٹی کیمپس و تمرا روان دے چی پا ملکی نم کیا بجون گی غیر سنجیدہ سیاست دانان میں شکر دیتا سو پی ٹی آئی کارکنان شکر دوبار سے جس ناسو کو مقابلے کی چاہتا وہ خیال سرائے نشتے تو غیر سنجیدہ اور نابالی نے کسان دی اگر بنا دے میگا پراجیٹ پر ڈیپینیشن نگی پوا اگر خیال جنہ میگا پراجیٹ پر اسمان لا خیجو لی یا بھی جنہ آگی تا پڑھوئی خیجو لی نو تاسٹول تا پتے جنہ سواد پر تاریخ کی باویا کالے کی دی ٹول پالٹو یہ سواد یونیورسٹی را بادا ہوتا ہے راولی وار اور دا سٹوت دا پہنے چی درے عرب دپے والا پاکستان تاریک انصاف تیر حکومت ودا کڑی وہ سبا ہے کمپلیٹ نرا مگا الحمدللہ درے یونیورسٹیانی سلور کیمپسی پر صرف پر درے کال کی چکم سا مگا دا گورنمنٹ را ہے پر سواد کی درے یونیورسٹیانی پر دیج یونیورسٹیانی اور سلور کیمپسی چی ہے آغم مگا دلتی کراولی جمعی کی دو کیمپسی پر پی کے سکس کی ملکی دم کی ستاپ آلکہ کی نن جوڑی گی ستاپ آلکہ کی باویات آلکی ڈگری کالج تالکانو نو نن الحمدللہ چی مار ڈگری کالج منظور کو مار پکار داو چی اپنی دلتا پر ریکوٹ کی جوڑ شہر ہے ریکوٹ سنٹر دے دا دول ملا کن ڈیویشن خوتا ستا پتے دا چی کم دے سیکشن پور لگے زمین کی چی رچا دی آغا خوب سمری آغا خوب خلق کو ایجوکیشن مانی ستن دن دولی دختل دا غدا لس شل کارٹر شل تالاک دا پارا جنے ما آغا خلق کو نکو بیا پر شموزو کی مونگا آغا کالج روان دے انشاءاللہ دا پین تیس کروڑ لپو کالج چی ستر سال کی پی کے سکس تاو تحصیلی پر ریکورٹ تا مونگو رکو نو زمان خالے چی دو گوئی چی میں اپنا جی پسرے زمان چی کمی انگرستیانو کیمپس جوڑی گی دا ساڑی تین آرام دو پوک آجت دے نو دوستانو دا آگا سی سن نیسا کہ تاستو ریما چی تاستو سبا خلقو سر بدی مانے ڈیبیٹ کو دے شئی خلقو تو اے دے شئی چی اے دا موف سکڑی دا تاستو سکڑی زو چیلنگ پر اپنو ما چی کم دے خلقو باویا کار کی دی حکومتو سکڑی دی زمان دی
అంతవు కాదు సార్ ఇది మోజిలో కి గజమాద కాదు పంజిలో కాదు బాది దానికి సాబ్ గవర్నమెంట్ కడియు ఇన్షాల్లా జీ ముల ఉట్ మరా కోయగా తాసు పస్పల జడ్జ్మెంట్ కోకై మంచి దాసు లా ఉదియే తాసు చా పై సీదర్ కడి తాసు చా గాడి కడి తాసు చా రమిసియే కుటు తాసు షో పాత రా ఉదియే ఆస్తాస్ కు ముఖాబిలే కి చా చా యా కాదు హుకుమత న కడి ది ఆగది నన్ చెలన్ కో కొట్టు టోని బాల్టే ది పది మఖల కర ఉబాసి రాగి గ్రౌండ్ డక్కి రమిసిషి నషిన విస్తే రాగి ఉజన దా గుగుల గాని కడి రాగి ఉజన దా చిన ఊత బాల్టే ది నజగి నిష్టే రాగి ఉజన దా చిన ఊసా ఊసా సకే نن په ټول دیوان پورې رسمو په شان خنيو سپارو او نن ټول باندې خان دی یو دی نن دا اوسه د میګای نه لاو په هیڅ نشته خو هغه پالګا ته دا وې چې نن دا اوسه دا هغه کار کوم دی چې دا خدای میګای دا دا یو حالات له متاثر کیږي چې په دې ملک هر حالات راځي پاکستان د امریکا انصاف کار کوم د خان صاحب سره ولاړی ولاړ به کنه ان شاء الله راځي وزرا دا چې دا نو شریف په شان غل چداغه کار کوم داغه سره 40 سال بعد چې وته تصدیق شونه باندې او نن تصدیق نه لري بابا زمو په کلی کې وسړي وي چې ما هم چې ما شریف سره کړی دي نه لکه چې سیندري کړی وای په لندن کې راسته دا وایي لته نه نه دا شو ته په دغه کسو امریکای دم دوای له لړشي نو په بیاش کې دم نه راغلی نو دا څه په کوم سره چې دوای لته نه نه کال یو شاو کې په پارکو کې ګرځي هغه په مولو کې ګرځي هغه په کوټو کې ګرځي هغه کې چې دا څو ټول په پدلا واکو نه کوي دا خو هسپتال ویډیو چا ونه لیدا دا دوای په باندې تل دا یو کال یو شو دي چا غل دی هغه ته پدلا چې ما پاکستان لپ کړي هغه ته پدلا چې زړای شما دا پاکستان اداري دا پاکستان د دیا هغه واپس ما جیل ته اچي دا څو ته پدلا عمران خان چې کله عمران خان سپریم کورٹ چتراشا خپډان دغه باندې لاړو هغه ته سشرم کو هغه بالکل تاسو سمو کی داره هم تاسو عزت کو زما خلاف نه کړی زما سره ګناه نشته په ای پی ایس کرا وختو تاسو ټول ته پته ده نو الحمدلله هغه سپریم کورٹ را تیر وکړه نو دوستانو تاسو ټول ته پته چې داخله دې نه چې سره نو نو شریف کار کول دي او هغه د خپل سپورټ کوي نو د پاکستان د انصاف کارکون چې ده هغه به خپل ایماندار لیډر خان سره سپورټ کوي کنه به کوي کوي به ان شاء الله تر ملک پور به کوي ان شاء الله دا خلک په غلط پیمې کی دغه دا مطلب ده چې پاکستان د امریکا انصاف ته چته ده دی لاروی راځي هغه ولا ووټ ورکړي پاکستان د امریکا انصاف خپل کارکون ده د پاکستان د امریکا انصاف خپل نظریه ده تاریخ خپل نظریه دي کارکون ده نن چې خلک راوځي دي نن عبدالله چا کمپین نه کړي چا لوټ سپیکر نه کړسول چا په جماعت کې وینا نه کړي چا د پیریانه دی ګونه نه پخ کړي چا چې هغه کاپتون لا ګاډي نه کړي دسی را بدل او هر هفته او هر دوه هفته باندې دوه ګڼ تعداد باندې صرف په پی کے 6 کې خلک راوځي او دا شاندار سو په دوه کتا هر دې پیر یو صاحب وی چې په دسمبر کې د پی ڈی ایف کوم جلسه بلا هود کې وی دې اخنه نه لاسا وی خلک زړه نه لا پرون تاسو کتلی په سکندو کې په ماینس 7 ڈگری سنتیګریډ کې یعنی په من 20 ڈگری سنتیګریډ کې چې په کې جام کیږي سکندو کې د پاکستان د امریکا انصاف خان صاحب له ټول سکندو او د کندو له وته داږي وځه دا دا په خان صاحب باندې خلکو اعتماد ته په خان صاحب باندې خلکو اعتماد پر بدر حسین پیو دا چې خان صاحب د دې ملک نجی نجات دی هنده ده ټول دنیا ته پته ده ټول خلکو ته پته جدا سره لس کال هم پاتې شو نو د پاکستان ټول هر څه بدلی دوستانو زو دلا مو امریکای ته ټول دنیا ته پته ده چې په ټول دنیا کې د کووډ 19 د وژنا مهنګای دا تاسو په الله رحم وکړئ چې دوه کال مخکې دا لوا زما مدست مخکې زما کزن دی راغله کې پټرول سټیشن دی هغه چې کوم پټرول پای یو ډالر باندې یو ګیلن پټرول هغه د سلو ډالر نه ختلی په دوکان کې په پټی سپاپل تاسو ګورئ په امریکا کې د امریکا په شان ډیولپ کنټری کې تاسو ته پته ده چې 50 سال کې دا د ټول زیات مهنګي راغلی دا په سعودي عرب کې په کویت کې په قطر کې په میډل ایسټ کې یو یو زیات راشه خود وسام کر دی خلکو لا مطلب چې عمران خان په مهنګي باندې خلک بدل کی ان شاء الله تاسو په غلط پیمې کې داږي وځي دا د پاکستان تاریخ انصاف کارکون کمیټډ دی هغه د خان صاحب سره شاده ولاړ دی هغه خپل ملک هر حالات راځي ان شاء الله دا خپل لیډر باندې یقین دی چې هغه بحران د باغا د قوم په
باس انشاءاللہ تدیب میں گئے نبی او باسو ومیں گئی سنا تا سوت نپدرا چی دلا مافیا دلا کرم خلق چاہ چاہ وال ملک لٹکو وسا غرا غلیدی آغا تا سوت نپدرا چی معمولی معمولی شدنے چی دے آغا سٹول کئی آغا سٹا کئی چی بدی ملکی میں گئی ریشی خدوستانو دا پاکستان کار گنانو زدہ سے برا خبر کما تدیب اما کم دا خلقو دا چی کم دلا خلق دی دلا پاکیانی دی افغانستان کو بارڈر باندھی ناستی سوکھ ایران کو بارڈر باندھی ناستی سوکھ چنیا اگر انڈیا کو بارڈر باندھی ناستی سوکھ کشمیر کی جنگی کی ہندوستان کا وہ خلاف یو منظم پروپیگنڈے شروع ہوگا چیرا داخل کو بدنام کو خصوصا سنایا ہوا خبر کوما چند خلق ساز دی قوم محافظ دی دا اس شانہ پہ شانہ ولاد زم وطن دل چنا کو مقام فرض دی ولی تختل ملک کی عبادت کو یا تختل ملک کی کم خلق کی عبادت کی دا اس وطن دا دا کو مقام فرض دی انشاءاللہ ولاد میں اسرا کہ پر سوشل میڈیا دا کو خلاف سوپ ٹرپی گنڈا کئی قسم کے سیکیورٹی فورسز خلاف سوپ ٹرپی گنڈا کئی قسم کا دپوش خلاف سوپ ٹرپی گنڈا کئی قسم کے نوری دا خلاف خلق ٹرپی گنڈا کئی مدا کی ڈٹ کر مقابلہ وا کئی دا کی وجہ دا نندری مدا خان کو دشمنی کی اور حد تدی جنن دو آغا مقدس اداری جنے اغم ٹارگٹ کئی دوستانو انشاءاللہ پدی ملکی بلدیاتی انتخابات پرواتی سو خربو انشاءاللہ بلدیات انتخابات کی ماتے او کسوی چې شموزو تلاوت خان جواب ورکړ او غیر سنجیده سره دغه له بوسه جواب ورکړ او ټول دنیا ته پته ده چې هغه هغه خبره ټول خصوص په دا پښتو په فلم کې پوښه یو فلم د زیبلا مو په ټول ژوند کې یو فلم کتلې ده په دغه کې په سات سینما کې په سټیل سټوډنټ ما نو په دیو کار کې هغه یو اداکار ته د جامع بدلې کړې ده آس موصوب چې ما خودو نه جامع سو په فلم کې نه بدلې او اداکار سو جواب پلټیا نه بدلې دوستانو دیس خلق اللہ غیر سنجیدہ خلق اللہ من جواب نور کو دی خلق مستقبل لیشتے انشاءاللہ منزوس منزوس کالا والا منزوس کالا میں نور بشی خدا قوم بدا خلق منتخب نکی انشاءاللہ غریب خلق بدا منتخب نکی آخوی خدا تکلیف دیا بدا غریب پارٹو نور بدا چی ڈاکٹر عبدال صلی اللہ غریب خلق بولی بیا کئی ڈاکٹر عبدال صلی اللہ غریب خلق بولی پیسا لگئی اور آگا جل سو درازی راگی ویزی دادا چی ڈاکٹر عبدال غریب چلی دیا بینا ورکے ڈاکٹر عبدال غریب چلی دیا اختیار ورکے ڈاکٹر عبدال غریب چلی دیا عزت ورکے نو ندی وجی دے چلے ڈاکٹر عبدال خلق راوزی ڈاکٹر عبدال صلی خلق بیرا کئی دا پاکستان دا دیکن صاحب صلی خلق بیرا کئی دا خان صاحب صلی خلق بیرا کئی نو دوستانو زمان قدیم الگیتی انتخابات کی انشاءاللہ انشاءاللہ بے خلق اللہ بہا گئی بردناک شکست ورکو چی دا خلق بیاد ساتھی بریکوٹ دا سیل پی کے سیکس دا دا پاکستان دا رکن صاحب گڑ دے پسٹون دا پتل خان سے زمتیرہ دا شموزو جلسا خان سے تخبل پیجا دا غد پیج دی شیر شوی دا سیم سے پیج دی شیر شوی دا غی وزن آوا چی ٹونی دنیا دا پتل دا چی دا پی کے سیکس کار کن چی دے دا پا ٹول پاکستان دا رکن صاحب پا ٹول ملکی یو منفرد مقام ساتھی اور دا دے ٹول دا غریب آلکھا دا آم آلکھا دا چی پنی کہ ٹول غریب خلق دی تا شون دا پتا زمان سا دا خان خوانین ملک دا خلق نیشتے آم خلق دی اور دا خلق مالی الیکشن کٹی دا خلق مالی رازی انشاءاللہ بلدیتی الیکشن ناروان دے و بلدیتی الیکشن کی ما دا خلقو تویلی دی چی سوک دا پاکستان دا رکن صاحب پتا سیل کی مقابلہ کئی پینزل از دا روپ
ابتزاز لغم کئی چپیزن اس سوٹ نو سدن نی نزد آسنیم چاہتا پاکستان تاریک انصاف مقابلہ نشی کولے انشاءاللہ کولے شی نشی کولے نو انشاءاللہ پاکستان تاریک انصاف بابر کورٹ کی چی سمتا ویلیج کونسلی دی داغی با ان انشاءاللہ الیکشن گٹی دا تحصیل با ان گٹی تا سمے گٹی داغی وزی دادا چی ما تا سمون دو ویلیج زما تدبا با کانڈیڈیٹ پستاسو دا تدبای ٹک دے کنے انشاءاللہ کانڈیڈیٹ پستاسو دا تدبای تا سمو دا ووٹ لکوئی تا سمے گٹی ما پتیر دی داغی کوئی چی ما دیو آدھا پتو پیچے ہے پی کے سکس لا منظوری کڑی دی پاہی کی دا ہر یونین کونسل زاد زان لی شرا تو دوستانو پینتیس کروڑ روپئے الحمدللہ پنٹ پر نور ملاو شی پینتیس کروڑ روپئے دی پی کے سکس پر نور ملاو شی انشاءاللہ زمان ستاو صدا وعدہ دا چی پا پی کے سکس کی او خصوصا پا پری کوٹ کی چی پری کوٹ دا پی کے سکس زر ہے با انشاءاللہ یو کار نبا دکی گی کم خلق چی بدی خبا کی گی چی کسی جوڑے نو دا دا ٹول را ورد ہے زمان کے اقنام دی چی کسی با ٹولی جوڑو اوپا با ٹولی ورکو بشنی نظام با ٹول ورکو سیاد نظام ورکو ٹول